دوستانو انسان د سدونه زناورو ښکار کوي او دا خوري. دغسې دا زناور د خپل خوراک دپاره مختلف کارونه کوي. نن به په دې ویډیو کې د هغه عجیبه شیزونو باره کې خبره کوو کوم چې د زناورو د خېټې نه برآمد شوي وو. نو شروع کوو خپله شمیره. نمبر 9 ټرټل ان کروکوډایل. دوستانو مګرمچ یو داسې زناور دی کله چې دا وږی شي نو دا هر څه خوري او ډیر خطرناک زناور دی. کله چې یو زناور بد زناور خوري نو دا په لږه لږه خوري، خو کله چې په ځنګل کې د دې خوفناک مګرمچ ښکار وکړو نو د دې خېټه یې چې کله وشلوله نو د دې نه درې روغې او ژوندۍ شمشتې راووتې. دې کې یو لږه ناسازه وه خو نورې دوه ښه صحتمنده وي او په دې لږ داغ هم نه و. د حیرانۍ خبره دا ده چې دا شمشتې په مګرمچ کې ژوندۍ څنګه پاتې شوې وي.